وخت نو په هایلنس کې شمه درمال مریض کال د چنګاه درویشتمه چې د جولای له 44 نیټې سره سمون کړی پام کړی د دې مهال خبرونه ته په سر کې د مهم خبرونو سر دی. په سمنګانو کې د طالبانو موټر بم برید ته د زلمي خلیلزاد غبرګون حمله دیروز طالبا نه تنها که امید و انتظار مردم افغانستان بلکه انتظار جهانیان و جامعه جهانی را نسبت به روند صلح پروسه صلح خدشه‌دار ساخت. د 2000 میلادی کال په شپږو میاشتو کې په ملکي تلفاتو کې 19 فصلو کې ډیروالی ناقضان در تمامی حالات و بدون توجه به زمان و مکان قابل پیگرد عدلی و قضایی خواهند. د کابل د امنیت خوندي کولو لپاره د ولسمشر لخوا د طرحې تصویب په کالیفورنیا کې د کورونا ویروس له کبله د ګوښیتوب د محدودیتونو لګول د مالي فساد له کبله د نړیوالو په ذهنونو کې د افغانانو تصویب ته زیان اوښته. دا هم بشپړ خبرونه بیانده نسرین چیرزاد بشیر. په سمنګانو کې د طالبانو لخوا د موټر بم برید وروسته امریکا ویلي چې په افغانستان کې به خپل چلند د طالبانو د ژمنو امریکې دو ته په کتو سنبالوي. د افغان سوی لپاره امریکا ځانګړي اسای زلمي خلیلزاد ویلي چې په سمنګانو کې د طالبانو موټر بم برید د دغې ډلې د ژمنو څخه سرغړونه ده. خلیلزاد ویلي چې امریکا د سولې د هوکړې 115 ورځو کې خپلې ژمنې عملي کړې او له 15 اډو څخه یې امریکایي سرتیري ایستلي دي. افغان حکومت هم وایي چې طالبانو په دغه موده کې هیڅ یوه ژمنه هم نه ده پوره کړې. طالبان وایي چې په قطر کې د شوې هوکړې مواد د امریکا لخوا په پوره توګه نه دي عملي شوي چې په وینا یې دغې چارې تاوتریخوالي ته لاره هواره کړې ده. په سمنګانو کې د طالبانو لخوا د موټر بم برید په قطر کې د امریکا او طالبانو د سولې هوکړه لیک ننګولی دی. په دغه برید کې له 10 ډېر کسان وژل شول او اویا نور ټپیان شول. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد دا برید غندلی او ویلي دي چې د طالبانو دغه برید د هغوی له ژمنو سره په ټکر کې دی. د هوکړې له لاسلیک د 115 ورځو تیریدل د امریکا او طالبانو لپاره د پام وړ موضوع ده. امریکا خپله ټوله هڅه وکړه چې په دغه وخت کې خپلې ژمنې عملي کړي. د سرتیرو کمول او له 15 اډو څخه د سرتیرو ایستل یې مهمې برخې وې. په افغانستان کې د ناټو سرتیرو شمیره په مناسبه توګه کمه شوې ده. حملې دیروز طالبا نه تنها که امید و انتظار مردم افغانستان بلکې انتظار جهانیان و جامعه جهانی ده نسبت به روند صلح پروسه صلح خدشه‌دار ساخت. زلمی خلیلزاد ویلی چې د هوکړې د لومړي پړاو 115 ورځو کې امریکا له افغانستان څخه د پام وړ سرتیري ایستلي دي او 15 اډې تشې کړي. هغه ویلي چې د زندانیانو په خوشې کولو کې هم د پام وړ پرمختګ شوی دی. خلیلزاد ټینګار کړی چې د هوکړې دویم پړاو کې د طالبانو چلند او ژمنو عملي کېدو ته په کتو به خپل راتلونکی چلند تنظیموي. ما بریم به طرف مذاکرات بین الافغانی اتفاق بفته و از موقف و از منافع ملی افغانستان دفاع کنیم، نه از موقف منافع ملی شخصی گروپی و تنظیمی و قدرت. ما میتونیم که جنگ حساب از شدتش کاسته شود. په همدې وخت کې طالبانو هم د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د هوکړې په 115 ورځو کې 2600 ته په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیره کمیدل یو ښه پرمختګ دی، خو ویلي دي چې د زندانیانو خوشې کېدل ځنډول شوي او له تور نوملړ څخه د طالب مشرانو د نومونو د ایستلو په برخه کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی. یو رسمي شی څه ووایي لکه کاتشکم یا غربند، خو البته امریکایان ما فکر باندې دا خبر دوی لاین حل پرېښوله او طالبانو چې بیا خپلې اعلامیې خپره کړې ده هغه بیا جلا خبره کوي. اروپایي ټولنې، ملګرو ملتونو او ځینو نورو نړیوالو بنسټونو هم د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي په زیاتېدو اندېښنه ښودلې ده. د جګړې دواړه غاړې په داسې حال کې د جګړې تودولو نغارې وهي چې د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیل د مشخص شمیر زندانیانو په تبادله پورې تړل شوی دی.
افغان حکومت وایي چې 4200 طالب زندانیان خوشي کړي او طالبان وایي چې شاوخوا 500 افغان سرتیری خپل کورونو ته لیږلي دي، خو د 600 طالب زندانیانو د خوشي کېدو پر سر اختلافونو د سولې خبرو په برخلیک سیوری غوړولی دی. د روان میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې شاوخوا 6000 ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په خپل شپږ میاشتني ریپورټ کې ویلي چې په روان میلادي کال کې په شپږو میاشتو کې 1214 ولسي وګړي وژل شوي او 1144 ټپیان شوي دي. دا تلفات او ژوبله په اتو اتیا جګړهییزو پیخو او بریدونو کې اوښتی ده. د بشري حقونو د ریپورټ له مخې د تیر کال د همدې مودې په پرتله په روان کال کې ولسي تلفات 19 فصلو کې لوړ شوي دي. 48 فصلو کې وسلوال طالبان، 15 فصلو کې افغان ځواکونه او 26 فصلو کې د نامعلومو وسلوال او پاتې نوري مرګ ژوبلې مسؤول داعشیان او بهرني سرتیري بلل شوي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په افغانستان کې د ملکي مرګ ژوبلې په هکله د 2000 میلادي کال د لومړیو شپږو میاشتو ریپورټ وړاندې کړ. په ریپورټ کې راغلي چې په دغه موده کې په 380 پیښو کې 1214 ولسي وګړي وژل شوي او 1244 ټپیان شوي دي. 1.5 پسلو کې تلفات په هدفي بریدونو کې رامنځته شوي، 6.5 پسلو کې په ماینونو او موټربم بریدونو کې لمنځه تللي، 18.5 پسلو کې په ځانمرګو بریدونو او 15.5 پسلو کې په نورو نښتو او هوایي بریدونو او شپنیو عملیاتو کې وژل شوي دي. په ټولیزه توګه 533 ولسي وګړي په هدفي بریدونو کې وژل شوي او 412 ټپیان شوي دي. 295 کسان د ماین په چاودنو او موټربم بریدونو کې لمنځه تللي او 509 ټپیان شوي دي. د تیر کال د همدې مودې په پرتله د ولسي وګړو تلفات 19 پسلو کې ډیر شوي، خو د ښځو تلفات بیا د همدې مودې په پرتله 50 پسلو کې رقم شوي دي. ناقضان در تمامی حالات و بدون توجه به زمان و مکان قابل پیگرد عدلی و قضایی خواهند. د ټولې مرګ ژوبلې 8.5 پسلو کې وسلوال طالبان او 6.5 پسلو کې نامعلوم وسلوال بلل شوي. د 15.5 پسلو کې مرګ ژوبلې عاملان دولتي ځواکونه، 6.3 پسلو کې داعشیان او 3.2 پسلو کې نړیوال سرتیري په دغه مرګ ژوبله ګرم پیژندل شوي دي. پاتې نور په کونړ، کندهار، پکتیا او خوست باندې د پاکستان په راکټي بریدونو کې یا وژل شوي او یا هم ټپیان شوي دي. د کورنیو چارو وزارت هم مني چې په ځینو مواردو کې د دوی لخوا ملکیانو ته مرګ ژوبله اوښتي، خو ټینګار کوي چې په جګړه کې تر خپل توان پورې د ملکیانو ژوند ته پام کوي. اگر خدای نخواسته در اجرای عملیاتایشان برای افراد ملکی آسیب میرسه، اول نیروهای ما بیشترین توجه را به خرج میده که مردم آسیب نرسه. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د جګړې په ښکېلو غاړو غږ کوي چې د بشري حقونو نړیوال مسکونه په پام کې ونیسي او د جګړې پر وخت د ملکیانو ژوند ته درناوی وکړي. په افغانستان کې په کرونا ویروس د اخته کسانو رسمي شمیره نږدې 15000 ته رسیدلې ده. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په وروستیو 24 ساعتونو کې 115 کسان په کرونا ویروس اخته شوي دي چې 150 کسان په کابل کې مثبت پیژندل شوي. په همدې موده کې د 24 کسانو په مړینه د ټولو مړو شویو ناروغانو شمیره 1022 ته لوړه شوې ده. په افغانستان کې د کرونا وایرس تخته کېدونکو شمیر مخ په ښکته کېدو ده. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په افغانستان کې 115 کسان په کرونا وایرس اخته شوي دي. 15 په کابل، 2 په هرات، 14 په غور، 9 په لوګر، 9 په بلخ، 4 په کندوز کې، 3 په بغلان کې، 3 په لغمان، 2 په تخار او 1 تن په کونړ کې په کرونا اخته شوی دی. در 24 ساعت گذشته از آزمایش 637 مورد مشکوک به ویروس کرونا در سراسر افغانستان 135 مورد مثبت ثبت گردید. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې 24 ناروغان ژوند له لاسه ورکړی دی. په مجموع کې په افغانستان کې د کرونا وایرس له کبله د مړ شویو ناروغانو شمیر 1022 ته رسیدلی ده. بدبختانه 24 تنه زموږ هیوادوال له دغې ناروغۍ څخه مړه شوي دي، چې دې سره په افغانستان کې د کرونا وایرس د مثبتو پیښو تعداد 4,340 ته رسیږي. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا وایرس 209 کسان بیرته روغ شوي دي.
د ټولو روغ شوی کسانو 24,450 رسیدلی دی. افغان حکومت وایي چې د کابل د امنیت لپاره ولسمشر د امنیتي میثاق طرحه تصویب کړې ده. د ولسمشر ویان وایي چې د دغې طرحې له مخې به خلک او ځواکونه په ګډ د امنیت ټینګښت لپاره همغږي شي، چې په عملي کېدو سره به یې په امنیت کې د پام وړ ښه والی راشي. په دغه طرحه کې هیڅ ډول نوي اداري جوړښت په پام کې نه دی نیول شوی. د کورنیو چارو وزارت مسؤلین وایي چې په کابل کې 200 خطرناک مجرمین پیژندلي او د نیولو هڅې یې پیل کړې دي. په کابل کې د جنایي جرمونو له زیاتېدو او په کابو کولو کې د امنیتي ځواکونو د پاتې راتلو له نیوکو وروسته ولسمشر د امنیت خوندي کولو طرحه تصویب کړې ده. د ولسمشر ویان وایي چې د دغې طرحې له مخې به په کابل ښار کې جنایي جرمونه صفر ته راکته شي. یکی از خواسته های مهم مردم موضوع تأمین امنیت و تحکیم حاکمیت قانون در جامعه بوده که بساس آن میثاق امنیتی به عنوان مهمترین گام حکومت افغانستان در راستای تأمین خواسته های مردم برداشته می شود. در کورنیو چارو وزارت وایي چې د ښار د امنیت خوندي کولو په موخه یې د مجرمینو په پیژندلو کار پیل کړی دی. دغه وزارت وایي چې په کابل ښار کې 2450 داسې سیمې په نښه کړي چې له جرمي پلوه زیانمنې دي. مسؤلین وایي چې په وروستیو 28 کسانو د ماینونو ایښودلو په تور نیولي دي. کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال د ولسي جرګې د یوې غړي د زوی نیول کېدو ته اشاره وکړه او زیاتې کړه چې له دې وروسته به پولیس په مجرمینو او زورواکو رحم ونه کړي. هزاران نفر شهروندان کابل طور رضاکارانه بسیج شدند و همکاری خود را با پلیس افغانستان اعلام کردند. در نتیجه همکاری مردم و شهروندان ما 200 نفر مجرم که در جنایت مختلف در شهر دخیل بودند اینا شناسایی شدند. له څو میاشتو راهیسې په کابل کې هدفي وژنې، جنایي پیښې او د مقناطیسي ماینونو چاودنې ډېرې شوي دي. دا چې د ولسمشر نوې طرحه به د پلازمینې له امنیت سره څونه مرسته وکړي وخت به یې روښانه کړي. عبدالرشید دوستم ته د مارشالۍ رتبې د ورکړې لپاره د هغه په شخصي لګښت ځانګړي تدابیر نیول شوي دي. د آریانا نیوز خبریال چې د دغو مراسمو د پوښښ لپاره شبرغان ښار ته تللی وایي چې په پام کې ده د چهارشنبې پر ورځ په رسمي توګه عبدالرشید دوستم ته د مارشالۍ رتبه ورکړل شي. هلته له څو ورځو راهیسې د ټنګ ټکور نڅا پروګرامونه روان دي. د جوزجان ولایت مرکز شبرغان ښار کې له څو شپو او ورځو راهیسې ګڼ خلک لګیا دي او جنرال عبدالرشید دوستم ته د مارشالۍ رتبې په هکله د خوښۍ او ټنګ ټکور پروګرامونه جوړوي. شبرغان په شمال کې د نام نوخارونو څخه دی، خو له څو شپو ورځو راهیسې دلته د توپ او ټوپک د ډزو په ځای د موسیقي او سندرو ځوږ لګیږي. دوی د کرونا ویره هم شاته غورځولې ده. قصرلرګه کلب و بیره بعض محفل آلګن و همه دوستلر بیره اشراق کلګن و خصوصا بو خاتن قزلرګه اختصاص ترمی که رقص پایکوبی برگزار کردیم به خاطر که مارشال صاحب رتبه مارشالی رو گرفتن. بیشتر مردم ولایت جوزجان خوشحال هستند، طبقه اونا طبقه ذکور ایجا رهبر صاحب رهبر میلیونی مردم است. ظاهراً دا ډول مراسم د ښاغلي دوستم په شخصي لګښت جوړیږي. زیاتره میلمانه د شخصي هوایي شرکتونو په الوتکو کې لیږدول کیږي. تمه ده چې عبدالرشید دوستم به د چهارشنبې په ورځ د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د مارشالۍ رتبه ترلاسه کړي. عدم حضور جلالت ماب رئیس صاحب جمهور ما فکر میکنم چیزی از شان و از شان این مراسم کم نمیکنه. که څه هم دغو مراسمو ته حکومتي چارواکي هم په لاره دي، خو ښایي ولسمشر په دغو مراسمو کې ګډون ونه کړي او خپل استازي دغو مراسمو ته واستوي. په سویل ختیځ زون پکتیا کې وسلوالو طالبانو لویې لارینې ناامنه کړي دي. هره ورځ پر لارو جګړې وي او خلک پرې تګ راتګ نشي کولی. د ګردیز پټان لویه لاره ډېره ناامنه ده او ډېرې سیمو کې وسلوال طالبان راوزي او له موټرو دولتي کسان ښکته کوي چې خلک یې سخت اندېښمن کړي دي. د پکتیا امنیتي مسؤلین مني چې په دې وروستیو کې د یادې لارې امنیتي وضعیت یو څه خرابه شوی، خو ډاډ ورکوي چې په ناامنو سیمو به افغان سرتېري ځای پر ځای کړي. فرید الله احمدزی په اړه ریپورټ لري.
د ګردیز پټان لارې چې د پکتیا ختیځ نه هول سوالوي ته پر خلک تګراته کوي په دې ورستوي کې دومره نام نشوي چې عام مګړي تګراته ته پریزړل نشي کولای په دې غزیدلې لارې کې وسلوال طالبان د لجی منګل احمد خیل او سمکنوې ولسوالۍ په بلابلو سیمو کې لارې تراوزي چې دولتي کسان له موټرو ښکته کوي او نامعلوم لوري ته بیایي د دې ولسوالۍ خلک له امنیتي مسؤلینو د لارې د امنیت د ښه کولو غوښتنه کوي او همدارې کې امنیتي مشکل ډېر زیات دی نو ځکه چې کوم تشبیه وبلنه چې وي هغوی ته مشکل دی خاص کر د عامو خلک چې دي کوم زمونږ ملکي خلک دي دې ته ډېر اطرافات وړي په دې لارې کې په کار دی چې حکومت د دې لارې سمه امنیت وساتي په لارې کې موږ دا مشکل لرو چې یو ردونه ورځې ډېر زیات او درې ورځې او دوه ورځې ګېنټه داسې موږ موټر وساري که نه د ګردیز په تاګ او بل طالبان ورځې د مدخلو په سیمه کې د لږې خولې په سیمه کې سروای کې مخته دا سروای خو چې دی که نه دغه کې مطلب طالبان ورځي جنګونه وي هغې نه مخکې مطلب کړکینو خو د میرزکا دی دا خو شو مطلب سیدکرام لمګې دا د پکتیا امنیتی مسولین منی چې د هوا په ګرمېدو سره د ګردیز پټان د لوی لارې په یو شمېر سیمو کې ناامني زیاته شوې او وایي چې په پلان کې لري د لارې په اوږدو کې د امنیتي ځواکونو پوستې نورې هم ځای پر ځای کړي تر څو خلک وکولی شي په ډاډه زړه تګ راتګ پرې وکړي کړکین د خولې دپاره موږ یو بیس په نظر کې لرو چې هلته یو بیس ځای په ځای کړو اولې روزمره هغه کړکین خوله د نظامی ادارات له طرفه او د مسلوقه له طرفه امنیت ساتل کیږي هلته تقریبا تر پنځه شپږ ټانګو پورې ولاړ وي پرسونل وي پنځه شپېته نفره امنیت ښه ساتل کیږي په دې وروستیو کې د سویل ختیځ زون ډیری ولایتونو ته راغلي لویې لارې نام نه شوي دي چې د کابل ګردیز پکتیا پکتیکا او پکتیا غزنی ولایتونو ته د لارو په اوږدو کې طالبان ولاړ وي او هره ورځ پرې جګړه وي چې عام خلک پرې تګ راتک ته زړه نښه کوي او له حکومته یې د امن کولو غوښتنه کوي بهرني خبرونه تر څو شېبو ځنډ وروسته او دا هم څو لنډې بهرنۍ پېښې د امریکا کالیفورنیا ایالت د کرونا وایرس د لا خپرېدو د مخنیوي لپاره بیا بندیزونه ولګول د امریکا دغه تر ټولو زیات نفوس لرونکی ایالات په دې وروستیو کې د کرونا وایرس د مثبتو پیښو او پر کووید 19 ناروغۍ د ډیرو کسانو د بستر کېدو شاهد و په متحده ایالاتونو کې د کرونا وایرس تر اوسه له 115 زیات کسان مړه کړي دي د کرونا وبا د امریکا په سویلي او لویدیځو ایالاتونو کې چې په مې میاشت کې پکې بندیزونه لرې شوي وو ډیره د خپرېدو په حال کې ده د کالیفورنیا د والی ګاوین نیوسام نوي بندیزونه هغه هیلې مړاوي کوي چې په امریکا کې د اقتصاد پر بیا غوړېدو پورې تړلې دي رستورانتونه بارونه سینماګانې او موزیمونه په دې ایالات کې بند شوي دي په متحده ایالاتونو په وروستیو 15 ورځو کې د ورځې په متوسط ډول د کرونا 2,000 نوې پیښې ثبت شوي دي د وروستیو شمېرو له مخې په ټوله نړۍ کې پر کرونا وایرس د اخته شویو کسانو شمېر له 14,240,000 کسانو اوښتی او د مړه شوي شمېر هم له 515,000 کسانو اوښتی دی د چین حکومت په دوه مخکښو امریکایي سناتورانو او د استازو د خونې په یو غړي باندې مالی بندیز اعلان کړی دی څو ورځې مخکې امریکا په شی جینان کې له ایغور مسلمانانو سره د بد چال چلند په اړه په دغه ایالت کې د چین د کمونست ګوند د مشر په ګډون په یو شمېر لوړپوړو چینایي چارواکو باندې بندیز ولګوه د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند هوا چونینګ ویلي چې د متحده ایالاتونو د جمهوري غوښتونکي ګوند پر دوو سناتورانو ټیډر کروز او مارکو روبیو او د امریکا د استازو په خونه کې د دغه ګوند پر بل غړي کریس میټ یې مالی بندیزونه لګولی دي نوموړی همدغه راز وویل چې د امریکا د نړیوالو مذهبونو د آزادي د برخې په استازي سیم براون بک یې هم بندیز لګولی دی چین د امریکا د کانګرس په هغه اجرایه کمیټې هم بندیز لګولی دی چې د سپینې ماڼۍ سره یو ځای په چین کې د بشري حقونو مسایل او د قانون تطبیق څارل چین له هغه څو ورځې وروسته دا بندیزونه ولګول چې امریکا په یو شمېر لوړپوړو چینایي چارواکو بندیزونه اعلان کړل ولسمشر ټرمپ تیره میاشت هغه مصوبه لاسلیک کړه چې د ایغور مسلمانانو سره د بد چلند له کبله په چینایي چارواکو باندې بندیز لګولو ته اجازه ورکوي اقتصادي خبرونه تر څو شېبو ځنډ وروسته
اقتصادی خبرون تا خرق لاست. ده مالی سرپرست وزیروی افغانستان لومړی ازادی او بیا آبادی تا ارتیا لري. خغلی ارغندیوال وی ده مفسدینو لعمله پا بحرانی نری که طول افغانانو تا پا بد استرگه کتل که نموڑی لزوان نسل غوطی چه ده هواد سخه ده تیخت برزی هواد آزاده و آباد کری. رحمت الله زیرمال پری ریپورت لری. داسی گنگوسی دی چه ولسم شرطا د زنی نگدی کسانو سره د مالی د سرپرست وزیر عبدالهادی ارغندیوال جنجال راغله چه لعمل یا ارغندیوال د استپا گواخ کرده. خوخ پل ارغندیوال دا گنگوسی را دوی. انشالله چه دغس مشکلات موجود نده. ما چه کل دا کار ومنل دا مسئولیت می ومنل الله سره متعود دا و خپل ملت سره متعود دا زدی هیس چا پروان ساتم پدی ارتباط. هغه په تورخم کې وی غونډې ته په تونده ژبه وویل لومړی باید افغانستان آزاد او بیا باد کړل شي. نوموړي واضح نه کړه چې آزادي باید له چا واخیستل شي، خو وی ویل ګټلې آزادي بیرته پر غلامۍ بدلیږي. موږ هر څه امکانات لرو، خصوصا تاسو ځوانانو ته وایو ځانونه په سمندرونو مه وهئ، په خپل ملک کې زیار وباسئ چې خپل وطن هم آزاد کړئ هم آباد یې کړئ. دا یو ضرورت ده. نوموړي وویل د ځینو مفسدینو ظالمانو او ورانکارو له امله په بهره کې ټولو افغانانو ته په سپک نظر کتل کیږي. زموږ د جیبونو نه خبر نه دي چې میلیونونو غلامو کړي دي، خو ټولو سره یو سان معامله کیږي، ځکه چې افغاني پاسپورت ورسره ده، هغه زموږ ملي هویت ده. نو تر هغه وخته پورې چې مون ملی هویت وچت نشی، فغلا و چور و چپاول و پدی شیان و بندی هزت نشو پیدا کولی. هاغلی ارغندیوال و ویل هیچ چا تا اجازه نور کوی چی د مالی وزارت په چارو کې ناسم مداخله وکړي. هاغل ملت و غختل چی د وطن د خزانو د ساتلو لپاره ملاتړ وکړي ترڅو وطن له بربادی و ژغوري. د کرنې او مالداری وزارت مسؤلین وایي چې په روان کال کې د تازه میوې محصولات زیات شوي. د کرنې وزارت وایي که څه هم د هېواد د میوې د زیاتوالي موسم یوه میاشت وروسته دی، مګر د صادراتو د پراختیا تدابیر هم ورته نیول شوي. خصوصي سکتور هم وایي دمګړۍ د هېواد له مختلفو بنادرو نه د ورځې نږدې 4000 ټنه صادرات لري. د افغانستان د کرنې او مالداری وزارت مسؤلین وایي د لومړنیو معلوماتو له مخې تېر کال په پرتله د هېواد په کرنیز محصولاتو او میوو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. دوی وایي تر راتلونکي یوه نیمه میاشت به د هېواد صادراتو او د تولید کچه خپل وړ حد ته ورسیږي. خوشبختانه در سال جاری میزان تولید میوه های زودرس و سایر میوه های تازه ای که تا فعلا ارزش به مارکت آغاز شده نسبت به سال پار افزایش یافته. در ولایت های مختلف میزان تولید میوه های تازه نسبت به سال گذشته بیشتر شده. د صنایع او پانګونې خونې مسؤلین وایي دمګړۍ له هېواد نه د مختلفو مسیرونو په وسیله دوه ورځې تر 4000 ټنه صادرات جریان لري او له حکومت نه د نورو سهولتونو د پراختیا غوښتنه کوي. 2000 تر 3000 ټنو پورې روزانه صادرات لرو چې هغه د ترانزیتي لارو نه هوایي دهلیزونو نه چې هغې کې تازه میوې دي، وچې میوې دي، نباتات طبي دي او سنگ زغال دي، دغسې د سنگ مرمر دي. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي افغان حکومت او سوداګرۍ وزارت باید هڅه وکړي چې په روان کال کې د هېواد د صادراتو کچه خپلې ازمي حد ته ورسوي. او سمیو شمیر بهرنی اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت. یو امریکایي ډالر اووه اویا افغانۍ، لس پوله یو ایرو پنځه اتیا افغانۍ، اتیا پوله د امارات یو درهم شل افغانۍ اویا پوله. زر ایرانی تومان د دې افغانۍ شپېته پوله، زر پاکستاني کلدارې 402 شپېته افغانۍ او زر هندي کلدارې 1030 افغانۍ. سپورتي خبرونه تر څو شېبو ځنډ وروسته. او دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان هندبال فدراسیون د کال جشنواره پرانیستي فضا کې د ورزشکارانو په حضور کې
د روغتیایي ټکو په نظر کې نیولو سره په کابل کې پیل کړې ده. لوبغاړي دو دوستانه لوبو په ترسره کولو سره له دې ورځې هرکلی وکړ. په همدې حال کې د انبال فدراسیون مسؤولین وایي چې د هېواد له ورزش لوبلۍ ته خپل تګ قطعي کړ. ریال مادرید د شپږ دېرش می اونۍ په وروستۍ لوبه کې وتوانئ چې دوه پر یو ګرانادا مات کړي او د نهمې بریا په ثبتولو سره درې اتیا امتیازات ترلاسه کړي او اتلولۍ ته د رسېدو لپاره دوه امتیازونو ته اړتیا لري چې له دوو لوبو څخه یې ترلاسه کړي. د انګلستان غوره لیګ پنځه دېرشمې اونۍ د منچستر یونایټد او ساتو هوموتون په مساوي لوبې پای ته ورسېده. دا لوبه چې د منچستر یونایټد په کوربتوب ترسره شوې وه بالاخره دوه پر دوه پای ته ورسېده، تر څو منچستر یونایټد په جدول کې دریم ځای خپل کړي. نن شپه چلسی په کور کې د نورویج څخه هرکلی کوي. انتر میلان تورینو ته په ماتې سره په جدول کې دویم ځای ترلاسه کړ. انتر میلان د ایټالیا سیریا سیالیو په دوه دېرشمه اونۍ کې د تورینو کوربه و چې درې پر یو یې بریا ترلاسه کړه. انتر میلان په دې بریا سره د اته شپېته امتیازونو ترلاسه کړل او له مودې وروسته په جدول کې دویم ځای ته ځان ورسوه. د یادولو وړ ده چې په اوس وخت کې یونتوس شپږ اویا امتیازونو سره د جدول کې مخکښ دی. او سم ده هوا ده حالاتو رند بوینا. سبت قبل که اسمان زای زوریز تودو خیل وره در جدیش تیتا نولس، هرات اسمان زای زوریز تودو خیل وره در جا نهی دیش تیتا درویش، مزار شریف اسمان شین تودو خیل وره در جا سلویش تیتا نهی ویشت، جلال آباد اسمان زای زوریز تودو خیل وره در جا سلویخ تیتا نهی ویش، کندهار اسمان شین تودو خیل وره در جا یو سلویخ تیتا سلیریش، بلاخره غزنی اسمان زای زوریز تودو خیل وره در جا دیرش تیتا شپارس. تر لنډې دمې وروسته بیا هم خبرونه دوام لري.